د شمالي وزیرستان په دوسلي تحصیل کې د بریګیډ کمانډر په مشرۍ کې د ضلع انتظامیه او د سیمې د مشرانو په ګډون شوې لویه جرګه کې د امن او امان برقرار ساتلو د خلکو د ستونزو په هواري او د مقامي مشرانو په کردار خبرې اترې شوې. کمانډر اورکزی سکورس په غونډه کې د ضلع انتظامیه پولیس اهلکارو او پوځي چارواکو ګډون کړی او د انتخاباتو په امن سره ترسره کولو د ټولو د هلو ځلو ستاینه کړې. د جنوبي وزیرستان په وانا کې د جنوبي وزیرستان سکورس کمانډر د ځایي مشرانو سره په ملاقات کې په سیمه کې د امن او استحکام لپاره د مشرانو په ذمهوارۍ د تعلیم په اهمیت او افادیت او په خاصه توګه د آرمی چیف تعلیمي سکیم په اړه خبرې اترې شوې. د مومند تحصیل پنډیالی سیمه کې مقامی بریګیډ کمانډر د ګورنمنت پرایمري سکول خوی ناو دوره کړې او هدایت یې کړې چې په سکول کې روان تعمیراتي او بحالي کارونه دې په ټاکلي وخت سره پای ته ورسول شي. په دیر باجوړ او مومند کې ځوانان مثبتو فعالیتونو ته د راغبولو لپاره د اف سی نارت لخوا د والیبال او کرکټ دوستانه سیالۍ ترسره شوې.